جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. عتیق جان بھائی زر ٹولو نمک کستا شکریہ دا کومہ تاسو ٹیمو اخمنگ لپارا اور خصوصی امیر ٹیمو اور خصوصا دے بازار ایوان تجارت صدر تا زر کریڈٹ وار کومہ چی دا دیتے کل نراغل دے نو دا کارون زمانگا در در شروع دی نو تاسو پخپلا گو رہے چی کم آغا کار بازار کی چاکڑے اندے فوجی دا خبر پیلے اوما ویلا اوسی در طبیعہ وی اگر دی مور را اوڑی چاند را کڑی آغا منگا کو نو خصوصاً منگا دی اکرام بھائی ڈیرا گٹ شکریہ ادا کروں کہ آغاز منگ لا سدور پنجم آشت اس لیے اور دے کے گٹ گٹ پروجیکٹ منگلا اگر آکڑی نو دین آباد منگا دی ابو اسکیم نے ان شاء اللہ دا ابو منگا بازار تراولو پہاڑی اور مارکیٹ کی منگا ان شاء اللہ یخ کولر لگو دی بازار پی سی نہ منگا خرو نہ منگلا ضرورت شتے دا یو مردار شیر دا جا خور اللہ آغا مردار شیر نو ان شاء اللہ منگا بازار لا ڈیر گٹ گٹ کارو نہ کہوں او ہر یو مارکیٹوں کی منگا ان شاء اللہ کولر بدو تا یخ لگو جی عتیق جان بھی داتا سر زما وعدہ دا او دا خلق ټول یاوري نو ان شاء الله بازار کې باغه کار کوي چې تا کړي به ني نو دا سلو پینځه کولر خو سره اور رسیدلې نو دا به ان شاء الله مونږه بازار کې تاسو ته لګو اور ان شاء الله مونږه بهر سره خط او اقوات ساتي کم یو سره ډاکټر صاحب داس ته بیا ویم کم یو سره په بازار کې لا سرکاری دائرے کی چې کم سره غلط کار کوي نو فوجي به ایکسپوز کوي دا یاوري ولی زه په خپل غستیک تاک سره ما خکارونه کومه بل نه مو خکارونو توقعات ساتو چې کم سړی غلطی نو زمونږ یو پلار نه دی ان شاء الله پرتوک به تنه مونږ وباسو. ډیره شکریہ. شکریہ.